دا کس تپوس کوي چې عقیقه د عقیقې ډېر لوی اهمیت دی. دا ټیک خبره ده چې سړی غریب وي په عقیقه پې فرض واجب نه ده چې محتاج یې، ځکه قرضه کول دا ګناه ده. خو چې وسه کېږي نو عقیقه کول ورله پکار دي، ځکه د ماشوم غونډه زندګي دا په نوم پورې او په دې عقیقې پورې تړلی شوې ده. د دې وجې نه د ماشوم عقیقې کې ډېر لوی تاثیرات دي. فقها نقل کوي چې که فرض څوک غټ شوي دي که نه ما خپل عقیقه کولی شي، چې الله تعالی بیا خیر او برکت څه کې نازل کړي. او د هلک او د جنۍ په عقیقه کې چې که فرض کا د دو وسع نه کېږي نو بیا د هلک او د جنۍ دپاره یو چې کوم دی سیرلی او ګډ دا لاړولی شي، او که وسع کېږي نو د هلک دپاره دوه او د جنۍ دپاره یو. خو یاد ساتئ یا د ګډي نسل یا د سیرلي نسل، په دې پوهېږئ. یعنی ګډ او ګډ هم ټیک ته، دوه ګډان، دوه ګډي، یو ګډ او یو ګډه، دوه سیرلي، یو سیرلی او یو بیزه، دوه بیزې دا کولی شي. خو لیکن یو ګډ او یو سیرلی دا به ناله دی، دا جنس په یو ځای کې نه، دا به جدا کې. یعنې دوه ګډان، دوه ګډي، ګډ او ګډه، دوه سیرلي، بیا دوه بیزې، یو سیرلی او یو بیزه چې په کومې قرباني کېږي په هغې. او که فرض که دا وسع هم نه کېږي نو بس بیا یو ورکوټه څاروی دی حلال کړي، که هغه بیا د هر څومره عمر وي هغه بیا حلالولی شي، ثواب ول الله ورکوي. لیکن نور عقیقه چې دی ډېر اهمیت دی او ډېره ضروري ده چې غریب وي نو د هغې دپاره به قرضې نه کوي.